غواتر لګولي نو دوکان ورمات سترې لګولي سر نو لرګي سر الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ولا سيما على الخلفاء الراشدين المهديين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ظهرت الفتن أو قال أو البدع وسبت أصحابي فليظهر العالم علمه فإن لم يفعل فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين أو كما قال عليه الصلاة والسلام. عزتمندو څنګه چې تاسو ته پته ده هر اتوار په ورځ باندې مونږ ستاسو په خدمت کې حاضري کوو د مفتی غلام فرید حقانی صاحب دامت برکاتو هم په سرپرستی کې دلته کې مونږ تاسو ته ناست یو او ستاسو د سوالونو جوابونه درکو د دینی هر قسمه سوالاتو جوابات به تاسو ته دلته کې ملاویږي د مفتی غلام فرید حقانی صاحب دامت برکاتو هم د زبان مبارکه نه نو تاسو دلته کې زموږ نه په دوو طریقو سره پوښتنه کولی شئ. یو دا مخامخ تاسو ته چې په سکرین باندې کوم نمبر ښکاریږي 09152306664 او بل تاسو موږ نه په کمنټ کې هم سوال را لیږلی شئ د هغې به تاسو ته ښه صحیح او د دین په رڼا کې جواب ملاویږي. او بله دا خبره چې زمونږ دا اواز څوک اوري دا ویډیو څوک ګوري نو د هغوی نه یو عاجزانه اپیل دا دی چې هغوی دې زمونږ دا ویډیو مخکې شیر کړي کمنټ دې پې باندې وکړي. زمونږ دا پیج نوی دی چې دا مخکې خلکو ته ورسیږي د صدقه جاریې په نیت باندې چې ډیر چې زیات نه زیات خلک زمونږ د دې اواز او د دې دینی آواز نه فایده واخلي. مفتی صاحب محترم یو ورور تپوس کړی دی چې د نظر د پاره چا دیګ پوخ کو او هغه وخوړلی شو په هغې کې څه وریجې پاتې شوي نو آیا دا وریجې بیا دی دا چې کوم چا نظر منلی و دی یې په خپله باندې خوړی شي که نشي خوړی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. د نظر د مانخت چې څومره خوراک ته سو صدقه ده
دې دپاره اصول دا دي چې فقط غریبو خلکو ته فقیر له مسکین له به ورکوئ چې په چا باندې زکات کیږي هغو له به ورکوئ. نو که دې کې څه پاتې شي یا څه پکې وي په کور کې په خپلو بچو باندې په خپل مور و پلار په دې باندې خوړلی نه شي او مالداره خلکو باندې خوړلی نه شي په خپله هم نه شي خوړلی. که تا منښته وکړه او نظر دې ومنه هغې نه دې څه په کور کې اوریږي یا یو خوراک وه زه نه د کور کې استعمال که زه نه د بهر ورکه نو زه نه د بهر ورکه مالدارو هم وخوړو غریبو هم وخوړو چې کم غریبو ته میلاو شوی دی دومره پورې نظر ستا چې دی هغې پوره شو او چې کم مالدارو وخوړو یا د کور کې وخوړو دغه نظر یا دومره پیسې به ته نوره صدقه کوې غریبانان له به ورکوې ستا نظر نه ادا کړي. نو لحاظه چا چې نظر او منښته کړې ده او الله پاک هغه کار وکړي نو چې کم شی ورکوي یا به صرف د غریبانانو حق دی چا باندې چې زکات کوي فقیر وي محتاج وي ضرورتمند وي په خپله به یې نه خوري او مالدارو باندې به یې نه خوري که خپله یې وخوړه یا مالدارو له ورکه نو دی له بیا دومره پیسې به نوره صدقه کوي نغدې پیسې یا دومره څیز به نوره صدقه کوي. نو ستا سوال دا و چې کم شی په دې کې وریجې لږې پاتې شوې غریبانانو ورکړې خو لږې پاتې شوې نو چې لږې پاتې شوې عام غریبانانو له ورکه په خپله په کور کې استعمال نه شي کولی. د نظر مسله دومره پورې وایي. جزاک الله مفتی صاحب محترم. بل ملګري تپوس کړی دی جی وایي 3-4 ځایونه داسې دي چې په هغې کې خبرې وکړي نو د انسان په باندې د 40 کالو مقبول عبادت دا ختمیږي. لکه یو ځای یې ترې نښیلی دی په مسجد کې خبرې کول بل ځای ترې نښیلی دی جنازګاه کې خبرې کول بل د اذان په وخت کې خبرې کول داسې مختلف ځایونه دي چې په هغې کې سړی خبرې وکړي نو وایي چې د 40 کالو مقبول عبادت یې په دې سره ختمیږي او په دې باندې څه حدیث هم وایي چې ویلو نو آیا داسې څه حدیث شته دی که نشته دی؟ قبرستان کې خندا کوله دا کبیح امر دی کبیح عمل دی او بل کم ځای کې تلاوت ځای کې چې قرآن پاک یا مسجد کې خندګانې کول دا کبیح امر دی. بل یو حدیث نه ممانعات راغلی دی خو داسې یو حدیث چې د کم په د فیسبوک باندې چلیږي چې د 3 ځایونو کې څوک خندګانې کې گویا کې څومره ګناه مقبول عبادت ختمیږي نو دغه داسې یو حدیث نشته د متعلق په حدیثو کې نه درغلی خو بیل تنبیه او د دې متعلق چې دا وعیدونه راغلي دي چې قبرستان کې خندا مه کوه دا خو د عبرت ځای دی مسجد کې خانده مه او دنیوي خبرې مه کوه په دې باندې کونه سړي نیک اعمال سوځي. ځنه خصوصي ځایونه داسې خندا هسې ښه شی نه دی فضول خندا خو په ځینو ځایونو کې خندا بالکل نه ده پکار عبرت پکار دی سړی عبرت ته والي. ټولو نه اول مونږ سره ابو منصور دی الله دې دل اجر عظیم نصیب کړي. ابو صالح جانی خیل دی الله پاک دې تعالی اجر درکړي دا ستاسو متعلق فرمایي چې دا ستاسو ورور دی جی مونږه دا نسبي ورور نه دی دغه خو لیکن زمونږه اسلامي ورور دی زمونږه دارالافتا تخصص کې طالب العلم هم دی تاسو یې دی محمد عثمان سے سلام نماز کا سامنے کتنے صاف سے گزرنا دا سوالی دادا نوید اقبال وی چې د لمانځه مخې ته خلق تیریږي نو څومره تېرېدلی شي دا دوه مسله خو دته معلومه ده چې ګناه ده منځګزاري مخې ته تېرېدل ګناه ده وایي چې یو سړی دی چې هغه په مسجد کې بالکل په لاره کې ولاړ دی اوس په څه کوي نو دې دپاره لږه مسله نوټ کا چې کله لوی جوماتونه دي که نه لوی د جامع مسجد چې دي که نه غټ لوی مسجد چې په دې کې دا دی چې یو سړی په لمانځه ولاړ دی نو ته 3 صفونو نه اخوا پرې تېرېدلی شي یو صف پرې بل پرې دریم باندې اخوا تېرېدلی شي لکه اندازه یې دا ده چې ته په سجدې کې وګورې نو 3 صفو پورې لیدلی شي نو 3 صفه اخوا ته تېرېدلی شي په لوی جومات کې وړوکي جومات کې بالکل نشي تېرېدلی وړوکي جومات کې به ستره لګایې ستره یو شی بګدې شرعي ستره دا مره ده یو ګز پورې چې دومره اوچته یا به لګایې هغې مخې ته بیا تېرېدلی شي هسې نه شي تېرېدل تا دپاره ګناه ده سخت وعید دې متعلق راغلی نو په لویو جوماتونو کې 3 صفه اخوا تېرېدلی شي یا بهر چې په روډ باندې یا په میدان کې هم 3 صفه اخوا تېرېدلی شي یو لمونځ ګزاره ده که نه هغې نه 3 صفه اخوا ته تېرېدلی شي بغیر د سترې نه وړوکي جومات کې هم نشي تېرېدلی بغیر سترې نه او نږدې 3 صفونه نږدې ورسره تېرېږي هم بیا چې د په لمانځه کې حلل راځي دومره نږدې تېر شي چې هغه په لمانځه کې حلل راشي نو دغه رنګې په دې کې سړی ګناهګارېږي
نو امید دی چې دا لمونځګزاري مخې ته تېرېدلو چې کومه فاصله وه مسله وه دا به تاسو ته معلومه شوي نوید اقبال صاحب سفر نماز سمر کیلومتره باندې کېږي محمد ابراهیم وایي د سفر لمونځ چې دا په 100 کیلومتره باندې کېږي تقریبا چې 80 کیلومتره پورې ته ځې د سفر لمونځ هله تا باندې به سفر لمونځ شروع کوې چې تا اراده وکړه چې زه 80 کیلومتر پورې یا د دې نه لرې ځم نو بیا به ته مسافر بللی شې خو هله چې د خپلې کلي د حدود نه راووتې سفر اراده دی وه چې 80 کیلومتره یا دې نه زیات ځم اگر چې ته یوې ورځې دپاره ځې 2 ورځې دپاره یا 15 ورځو دپاره خو چې ته 80 کیلومتره پورې لرې دی مزل اراده وکړه د سفره نو د خپل کلی د حدودو نه راووتې حدود د خپل کلی معلوم دي چې هغه کې ستاسو ماشومان لوبې کوي ستاسو قبرستان ورسره د کلي ولا کم حدود وي چې هر سړی پېژني دا زمونږ کلي حدود دي او دا د پلنکي کلي حدود دي د خپل کلي حدودو نه راووتلې نو بیا به ته مسافر بللی شې نو تا باندې به چې کله لمانځه وخت راغی نو ته به قصر کوې اوس مخکې ورپسې ځه چې ته خپل ځای نه راووتې 80 کیلومتر یا دې نه زیات لاړې اوس هغه ځای ته چې ورسېد هلته به سفر لمونځ کوې خو البته که دغې ځای کې تا اراده د 15 ورځو یا دې نه زیاته کړې او چې زه به دلته تېروم بیا به ته سفر لمونځ نه کوې نو ته مقیم شوې نو دا ستا اقامت شو نو بیا به ته هلته کې پوره لمونځ کوې او په واپسۍ کې او په تک کې چې ځې د ځای نه په لاره باندې یا واپس راځې خپل کلي ته نو او 80 کیلومتره لرې یا 80 کیلومتره پورې ځې نو بیا به هم د سفر لمونځ په لاره باندې کوې صحیح دی که نه درې وړه مسلې تاسو په دې کې حل شولې ابو صالح جانی خیل وایي چې سونا کو قرض پر دینا کیسا ہے دوسرا یہ کہ موجودہ کاغذوں کے نوٹ کو کمی زیادتی کے ساتھ تبدیل کرنا سود میں آتا ہے یا نہیں اولا مسله دا ابو صالح جانی خیل صاحب چې مونږه د زرګر نه چې کله سونا اخلو دا د نوٹ په بدلې کې اخلو د سونې په بدلې کې سونا قرض اخیستل چې دا خو سود کې راځي چې کمی زیاتی پکې وي لاس په لاس نوي قرض په نسیا پکې دي که سود راځي خو چې کله ته د زرګر نه د جیولرز نه سونا اخلې نو د پیسو په مقابله کې قرض اخلې نو بیا اخیستلی شي په قرض باندې سونا اخیستلی شي چې پیسې ورکوي په مقابله کې دویمه مسله ستاسو دا دی چې موجوده کاغذي نوټو کو کمی زیات دا موجوده چې کومه نوټونه دي د یو جنس نه چې دي دا په کمی او زیاتی دی کې نشي کولی یو جنس نه دي چې بدلای سره یو جنس نه دا دی چې د یو ملک کرنسي ده چې هغې ته ویلی شي روپۍ نو روپۍ په روپۍ باندې بدلول که د روپۍ نوټونه ولې نه وي 10 نوټ 15 خو روپۍ چې ورته وي پاکستاني کرنسۍ ته روپۍ وایي او ایرانی کرنسۍ ته تومان وایي او سعودي ولته ریال وایي دوبۍ ولته درهم وایي امریکې ولته ډالر وایي نو دا رنګ یورپ ولته پاونډ یې نو دې کرنسۍ چې یو جنس وي نو دا به ته برابر بدلی سره دې کې به کمی او زیاتی نه کوي سود راځي کله جنس یې بدل شو د یو ملک کرنسي د بل ملک کرنسۍ سره بدلای نو په دې کې بیا کولی شي کمی او زیاتی امید دی چې ابو صالح جانی خیل صاحب دواړو مسلو باندې به سر خلاص شي حقانی افریدي وایي چې ماشاءالله مفتي الله تاسو الاجر عظیم درکړي زمونږ کم شاګرد دی چې د دعا درخواست کړي سید حمید باچا صاحب د کم ځای څنګه که د ستاسو علاقې دا زمونږ شاګرد دی او ډېر بیمار دی او ډېر فقیر سړی دی ډېر بیمار دی اصل نه د افغانستان دی ډېر فقیر سړی دی الله پاک دې دله سبق یې ډېر ښه په شوق سره شروع کړی خو داسې عجیبه بیمارۍ لاندې کړی دی چې الله پاک شفا ورکولی شي نو تاسو ټول ورته دعا وکړو چې یا الله شفا ورکوونکی ذات دی واذا مرضت فهو یشفین قرآن کې الله فرمایي ابراهیم علیه السلام وایي چې کله زه بیمار شم نو شفا خو یا الله ته راکړه بل زموږ رب نشته نو یا الله دله شفا کامله عاجله ورکړي څومره بیماران چې دي شفا کامله عاجله ورکړي امین زمونږ دغه نوی پیج دی تاسو په مدد سره چې تاسو مدد دا دی په دغه پیج کې تاسو خلکو ته شیر کوئ په خپله لایک کوئ مسایل اورئ کومنټس هم پې کوئ ځینې خلک چې دي هغه ته مسایل معلوم وي خو معاشرې دپاره د یوې مسلې ضرورت وي نو دلته کمنټس کې راولیږي نو الله دې هغو ته اجر عظیم ورکړي او تاسو دپاره د الله صدقه جریه کړي دا یقینا چې صدقه جریه ده چې دا فیسبوک باندې عجیبه خلک کارونه کوي د خلکو ذهن خرابوي عقایدو په لحاظ سره فحشۍ په لحاظ سره معاشره هسې خرابه ده خلکو ټول د موبایل سره تعلق دی نو موبایل کې او فیسبوک کې دی چې داسې یو دینی پروګرام روان کړی لکه مونږ په شان نو دې کې تاسو ډېر تعاون کوئ
ځکه چې موبایل نه څوک څه کوي او څوک څه کوي، تاسو په دې کې تعاون کوئ. هغه خلکو سره چې قطعا تعاون نه وکړو چې هغه یا شي خورئ یا غلط حکایت خورئ، بلکې د هغو وله ما پیج لایک کوئ، ما شیر کوئ، دا به تاسو دپاره قبر کې د غذاب باعث ګرځي. او داسې دیني پروګرام چې تاسو دپاره وي نو تاسو په دې باندې شکر ادا کوئ چې فیسبوک خلک څه دپاره استعمالوي، مونږ یې څه دپاره استعمالوي. تاسو ته مونږ وخت هم درک، خپلې پیسې هم لګو، خو تاسو داسې وکړئ چې الله رضا دپاره خلکو ته شیر کوئ، دا پیج بیا مشهور شي، خلکو ته ورسي ہرا مسئلہ ذہن سازی وشی. ایک مسئلہ ہے محمد علی مرزا کے متعلق ہے کہ کہہ رہے کہ جواب اردو میں دے. نو محمد علی مرزا کے متعلق میں ایک مختصر اپنے پروگرام میں اتنا عرض کر لوں مختصر کہ مرزا محمد علی لوگوں کو ترغیب دے رہا ہے کہ فرقوریت سے بچیے. میں فرقے کی بات نہیں کرتا. وہ کہتا ہے مرزا محمد علی مرزا کہ اگر بریلوی ہے تو وہ دوسرے فرقوں کو گمراہ سمجھتے ہیں، دیوبندی بریلیوں کو بدعتی اور گمراہ سمجھتے ہیں، وہابی یعنی اہل حدیث اپنے علاوہ دوسروں کو کیا سمجھتے ہیں؟ گمراہ سمجھتے ہیں. کہتے ہیں کہ میں یہ دعوت نہیں دے رہا ہوں. اگرچہ حقیقت میں مرزا محمد علی ایک الگ فرقے کی دعوت دے رہے ہیں. اگر آپ بریلوی ہوتے، شیعہ ہوتے، اہل حدیث ہوتے تو ایک اسی فرقے میں آپ ضم ہو جاتے نا. مرزا محمد علی اصل میں ایک الگ فرقے کی دعوت دے رہے ہیں کہ نہ بریلوی بنو، نہ بریلیوں کے ساتھ رہو، نہ وہابیوں کے ساتھ رہو، نہ دیوبندیوں کے ساتھ رہو، بلکہ میں جو کہوں نا اس کے مطابق عمل کرو. تو ان کے بعد پھر مرزا کے بعد ان کے جو پیروکار ہے خود بخود ان کا ایک فرقہ بن جائے، مرزائی فرقہ ہوگا یا اس کے نام پہ مرزا جو اس نے نام رکھا ہے کہ میں ہوں مسلم کبابی. کوئی نہ مسلم کتابی ہے یا کبابی ہے، کیا ہے. تو اس فرقے کا نام تو رکھ جائے گا نا. ان کے جو نظریات ہیں لوگ ان کے پیچھے چلیں گے. اچھا، مرزا محمد علی لوگوں کو یہ بتا رہا ہے کہ میں نے جو قرآن اور حدیث کو سمجھا ہے، اسلام جو سمجھا ہے، اسی طرح 1400 سال تک کسی نے نہیں سمجھا ہوا ہے. مرزا کے شاگردوں سے بولو کہ آپ اپنے استاد سے پوچھو. مرزا سے تو دینی مسائل پوچھنا جائز نہیں ہے نا. مرزا سے تو وہ انجینئرنگ کا پوچھنا چاہیے کہ آپ نے انجینئرنگ کیا ہے، اب تک کتنی جگہ آپ نے تعمیر کی، کیا کام کیا انجینئرنگ میں. یا اگر آپ الیکٹریکل انجینئر ہے تو آپ نے کون سی گاڑی یا جہاز کو ایجاد کیا ہے. ان سے تو یہ پوچھنا چاہیے نا. بالکل جی. اگر یہ خود کہتے ہیں مرزا کہ میں چاروں اماموں سے بڑھ کر ہوں، 4 امام دین کو سمجھتے ہیں، میں ساتھ ساتھ انجینئرنگ کو سمجھتا ہوں جو امام نہیں سمجھتے تھے. یہ ان کی دلیل ہے. ہم کہتے ہیں کہ آپ انجینئرنگ کو صحیح طرح نہیں سمجھتے، آپ نے کیا کام کیا انجینئر. باقی امام صاحب کے تو آپ بالکل اس کے برابر تو علم میں ہے ہی نہیں. امام صاحب نے فقہ کے لیے جو غیر منصوص اجتہادی مسائل جو قرآن و حدیث میں نہ ہو اس سے قیاس کیا، لیکن فقہ کے لیے ایک الگ اصول بنائے ہیں. آپ کے پاس کون سے اصول ہے؟ آپ نے کون سے اصول بنائے ہیں؟ مثلا قرآن میں ہے کہ واللاتی فی حجورکم، کہ وہ بیٹیاں تمہاری، وہ بیٹیاں جو دوسرے شوہر کے پرورش میں ہے، فی حجورکم پرورش میں ہے، ان کا نکاح درست نہیں ہے. تو امام صاحب نے ایک اصول وضع کیا ہے کہ ہمارے ہاں مفہوم مخالف جو ہے اس کا اعتبار نہیں ہے. لہٰذا اگر پرورش نہ بھی ہو، پرورش کی کسی اور جگہ ہو، ایک بیٹی ہے جو ربائب ساتھ لے کے آئے نا دوسری عورت ساتھ، وہ آپ کے لیے جائز نہیں ہے، پرورش ہو یا نہ ہو. ٹھیک ہے. تو آپ نے کون سے مثلا اس میں اصول بنایا ہے مرزا سے؟ تو تصریح کے لیے یا ترجیح کے لیے آپ کے پاس کون سے اصول ہے؟ وہ تو آپ بتا نہیں سکتے. کہتے کہ ہم اماموں سے بڑھ کر. دوسری بات یہ ہے کہ ان کا خیال یہ ہے، مرزا صاحب ان کے شاگردوں کا خیال ہے کہ مرزا قرآن و حدیث کا درس دیتے ہیں. لوگوں کو یہ سمجھا رہا ہے کہ قرآن کو سیکھو، حدیث کو سیکھو. باقی علماء کرام یہ ترغیب نہیں دیتے، لیکن ان کو اتنا عقل نہیں ہے کہ ہمارے جلسوں میں آؤ. ہمارے علماء کرام ہر جلسے میں، مدرسوں میں، جمعہ کی نماز میں قرآن و حدیث کی کتنے فضائل بیان کرتے ہیں. جو ہمارے جو مدرسوں میں جو آخری سالانہ جلسے ہوتے ہیں نا،
باقی اگر ہے نا آپ تبلیغ میں جائے نا، تبلیغ میں علم و ذکر کا ایک الگ ہے کہ علم و ذکر کی وہ فضائل بیان کرتے ہیں. ہمارے علماء 24 گھنٹے قرآن اور حدیث کی فضائل بیان کرتے ہیں کہ یہ سیکھو یہ سیکھو. کب کہاں ہم نے کہا ہے لوگوں کو قرآن اور حدیث نہ سیکھو؟ البتہ جہاں پہ قرآن اور حدیث خاموش ہے یا وہاں پہ تعارض ہے تو ہمیں امام چاہیے، مرزا کی طرح نہیں جو اجتہاد کے درجے کو پہنچا اور پوری دنیا اس کو تسلیم کرے. تو مرزا لوگوں کے ذہن میں یہ ڈال رہا ہے کہ میں نے صرف لوگوں کو یہ ترغیب دی کہ آپ کیا کرو، قرآن اور حدیث کو سیکھو. باقی علماء کرام یہ ترغیب، یہ جھوٹ بولتا ہے. یہ دو باتوں کی وجہ سے مرزا کے پیچھے لوگ لگے ہوئے. ایک یہ کہ مرزا کہتا ہے کہ میں فرقاوریت کی فرقے کی کوئی ترغیب نہیں دیتا ہوں، اگرچہ حقیقت یہ کہ فرقہ تو پرانے کو چھوڑو، ایک نئے فرقے کی آپ تلقین کر رہے. اور یہ ایک بات یہ مرزا کہتے ہیں کہ ایک دوسرے کو یہ فرقے ایک دوسرے کو کیا کہتے ہیں؟ گمراہ. تو مرزا خود بھی سب فرقوں کو گمراہ کہتے ہیں. مرزا کہتے ہیں کہ میرے علاوہ سب فرقے گمراہ ہیں. اچھا بریلویوں سے پوچھو، ایک بریلوی سے پوچھو کہ آپ کا ایک فرقہ ہے لیکن آپ کے پاس کوئی ایک عالم بتا سکتے ہو، ایک شخص یا کوئی کتاب بتا سکتے ہو کہ وہ اس نے قرآن پاک اور حدیث کو صحیح سمجھا ہو؟ تو بریلوی یا دیوبندی یا اہل حدیث لاکھوں لوگوں کے نام آپ کو گنوا کے دے گا کہ فلاں مولانا صاحب نے قرآن کو صحیح سمجھا ہے، حدیث کو صحیح سمجھا ہے، فلاں نے صحیح کتاب لکھی ہے اور قرآن و حدیث کو صحیح. مرزا سے پوچھو کہ ایک بندے کا نام بتاؤ اپنے علاوہ، 1407 سے لے کے متاخرین سے لے کر متقدمین سے لے کر متاخرین، ایک بندے کا نام بتاؤ کہ اس نے قرآن و حدیث کو آپ کی طرح صحیح سمجھا. تو وہ اپنے استاذوں کو، آپ سے استاذوں سے بھی اس کی مخالفت ہے، تو وہ ایک کا نام نہیں بتا سکتے. کہتے کہ میرے علاوہ سب کے سب نعوذ باللہ صحابہ کرام بھی غلطی کرتے ان کے نزدیک. اگر ایک فرقہ دیوبندی ہے یا بریلوی ہے تو وہ تو لاکھوں لوگوں کو تو صحیح سمجھتے ہیں کہ لاکھوں لوگوں نے ہمیں قرآن پاک اور حدیث کو یہاں تک جو ہمیں پہنچایا ہے نا صحیح طریقے سے پہنچایا، قرآن اور حدیث کو صحیح سمجھے. لیکن مرزا یہ نہیں دکھا سکتے. مرزا کہتا ہے کہ میرے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں، نہ پہلے نہ بعد میں، جو قرآن و حدیث کو میری طرح سمجھے. تو لوگ ان کے پیچھے لگی ہوئے ہیں جس طرح کی دجال کا ایک فتنہ ہے. اب اور کہتے اگر جو لوگ کہے کہ اس فتنے کے پیچھے کیوں لوگ لگے ہوئے ہیں کہ نو عالم ہے، ایک انجینئر ہے، ان سے تو انجینئرنگ کا پوچھنا چاہیے، تو لوگ اس کے پیچھے کیوں لگے ہوئے؟ یہ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پیشگوئی کی تھی کہ فتنے آئیں گے، دجال کے سے پہلے بہت سارے فتنے آئیں گے. تو فتنے اللہ سے ہر نماز میں اللہ سے مانگو کہ اللہ ہمیں فتنے سے بچاؤ، ورنہ آپ اس فتنے میں ملوث ہو جاؤ گے. دجال کے پیشانی پہ لکھا ہوگا کافر، ادھر لکھا ہوگا کافر، وہ کہے گا کہ میں خدا ہوں، خدائی کا دعویٰ بھی کیا ہوگا. بڑے بڑے علماء کرام اس کے پیچھے لگے ہوئے. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا سورۃ الکہف کی تلاوت کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ان فتنوں سے بچائیں گے. تو مرزا یا اس کے علاوہ اور جو فتنے سے بچنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ سورۃ الکہف اس کی تلاوت کرے جمعہ کے دن زیادہ سے زیادہ، تاکہ ان فتنوں سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائے. جی دلتا خو مونگا پروگرام پک خراب ہے دو بار وی چې د مرزا متعلق چې دا جواب اردو کې وکا د مونږ خپل خط الوسه کوشش وکړو مونږ جواب وکړو. د نور ملګری به خپه کېږي د پښتو والا خا ابو صالح جنی خیل صاحب ډیره مهرباني الله دې ستاسو لم ښه ژوند درکړي. نوید اقبال وایي چې سلام نماز کا سامنے کتنے دی جواب خو مونږ درکړو، سفر جواب مونږ درکړو. ابو صالح جانی صاحب تا دا مونږ جواب درکړو، ماشاء الله حقانی افریدی. شاہ فیصل وایي چې پنجپیر حضرات کے پیچھے نماز پڑھنے کا حکم کیا ہے؟ د دې سوال جواب زه به مختصر درکم، خو د خپلو ملګرو ته به ووایم چې دغه سوال بیا خامخا تاسو دا پروګرام نه کټ کړئ، بیا یې شیر کړئ، ځکه بار بار پروګرام کې څوک وایي چې بریلي پسې لمونځ کېږي، څوک وایي چې په پنجپیري پسې لمونځ کېږي، څوک وایي چې وهبي. هر پروګرام کې زه جواب زه تفصیل سره ورکوم، خو بار بار د سوال چې راځي چې تاسو پیش کې یو د دې نه وړه شانتې ویډیو کاټ کړئ نو بار بار به شیر کوئ. ښه نو سوال شاه فیصل صاحب دا دی چې پنجپیري حضراتو پسې لمونځ کېږي او که نه، په هر هفته باندې داسې سوالونه راځي. اصول درته ذکر کوم، اصول چې پنجپیری بریلی یا دیوبندی یا اهل حدیث تا نه چې څوک تپوس وکړي چې دا څوک دي، نو ته څه وایې چې دا د مسلمانانو یوه ډله ده. داسې خو نه وایې چې دا یهودیان دي یا کافر دي یا هندوان دي، نه وایې که څه وایې ته داسې چې دا د مسلمانانو یوه ډله ده.
که تا نه څوک دا سوال وکړي چې د پنجپیري یا دا بل چې کم دی دیوبندي د بریلي د دې خپل لمونځ کېږي ته به وایي چې بالکل یې کېږي. د مسلمانانو یوه ډله ده لمونځ یې کېږي، په بدعاتو کې مبتلا دي خو لمونځ خو یې کېږي که نه. یعنی داسې نشته چې په پنجپیریانو باندې علی الاطلاق یوې ډلې فتوا لګولې وي، یوې ډلې پوره ډلې علی الاطلاق فتوا یې پرې لګولې چې ټول پنجپیریان چې دي کافر، ټول پنجپیریان، یا وایي چې بریلیان ټول کافر دي مشرک دي، یا وایي چې دیوبندیان، داسې ډلې په یو بل باندې علی الاطلاق فتوی نه دي سوای د روافضو نه. صحیح دي، روافضو باندې د ټولو ډلو علی الاطلاق فتوا لګولې ده. نو لهذا چې کم د مسلمانانو ډله ده که پنجپیری دی که بریلی دی په د هغه چې خپل لمونځ کېږي نو ستا ورپسې لمونځ کېږي، خو که دی بدعتي دی مع الکراهت سره د کراهت پرې کېږي نو کراهت خیر دی خو جمع به نه ترک کوي. او کمه علاقه کې چې کمې ډلې ولا کسان زیات وي امام د هغه راولي چې خلکو لمونځ ورسره نه مکرو کېږي، او که امام یې بلې فرقې ولا راوستی دی نو ته به ورپسې لمونځ نه پرېږدې، جمع به نه ترک کوي. ښه، او کوشش په دا کوي چې خپل نظریات ولا عالم چې دغه خپل مسجد ته راولي چې نورو مشومانو نظریې خرابې نشي، فرقوریت جوړ نشي. نو اصول در دې زده کړ که نه چې هر پنجپیری دی، بریلی دی، اهل حدیث دی، دیوبندی دی، چې دغه خپل لمونځ کېږي نو ستا ورپسې لمونځ کېږي. که بدعتي دی یا مفضي الی الشرک عقاید لري نو لمونځ یې ورسره کراهت سره جایز کېږي، لمونځ یې ورپسې بیا هم کېږي، جواب به نه ترک کوي. د هرې فرقې چې کم خلک دي خپلې فرقې خپل نظریاتو والا امام دی مسجد ته راولي چې اختلاف نه وي. امید دی شه فیصل صاحب چې طلبه جواب ملو شوی وي. هو البته یو دې کې دا خبره هم یاد ساته چې یو دیوبندی یا پنجپیری یا صیفي یا بریلی یو کس به داسې چې هغه به داسې عقیده به ته به وویني چې هغه به یا مثلا د قبرونو نه امداد غواړي، د مړیو نه هم مخامخ د لرې نه امدادونه به غواړي، یا به داسې وي چې هغه به وایي زه د قبر سره غذاب نه منم، د قبر غذاب نه منم، چې دی وایي په چغو باندې زه قبر غذاب نه منم یا ضرورت دین نه انکار کوي. یو کس داسې وي نو هغه باندې به خامخا ته به ورته د کفري عقیده د کفر ته لاړ، شرک ته لاړ، علی الاطلاق فتوا په چا باندې نشته. یو کس که داسې وي عقیده یې وي تا ته معلومه شوه نو یقینا چې په هغه باندې د شرک او بدعات او د کفر فتوا په هغې باندې راځي. علی الاطلاق په چا باندې مجموعي طور باندې فتوا لا چا ورکړې نه ده. صحیح دی که نه؟ ځکه دوی په خپل اقوال کې هر یو سړی بیا تاویل کوي، چې تاویل پکې کوي نو بیا کفر او د شرک فتوا په چا باندې نه. داسې ویلی شي چې ستا دا اعمال بدعي دي، دا شرکي اعمال دي، لیکن دا نشي ویلی چې ته ورسره مشرک شو یا ورسره مکمل طور باندې ګمراه کافر شو. ماشاء الله. کاش احمد وای مفتی صاحب سفر المنز 80 کیلومتره پورې نو سفر المنز کی. اسف خان سلام کړي وعلیکم السلام. عتیق الرحمن مفتی صاحب په قبر باندې خپا خودل باره کې لږ وضاحت وکړه. حدیث کې ممانعات راغله چې په قبرونو باندې مگر ځای کینې په ما خپې په ملګ غلطۍ کې در نه وشي نو خیر دی الله به معاف کړي. قصدن په ودرېګه ما لکه د الکانو ته ووایي چې د قبرستان کې کرکټ ما کوي، د کرکټ چې کې دا په قصدن خپې لګي. د قبرستان سره نږدې کم ګراوند وي جنازګاوي په دې کې د کلی ولا خلک څه کوي اکثره کرکټ کوي پکې والیبال کوي نو دا کیلونه کوي نو چې کله بال ته لاړ شي نو دی پسې تختې منډې وهي نو په قبرونو خیږي. ځنه قبرونو نشانات وي لږ لږ ځنو نه وي نو د قبرونو باندې ختل د لپاره منع دي. د نبي علیه السلام دینه ممانعت کړه. نو خپل ماشومان هلکان په دې باندې پوه کوي چې په قبرونو باندې خپې مه لګوئ. اوس ته قبر کې یو مرده دفن کوي نو بل قبر باندې خپه ولګېده تا خو احتیاط کوو خپه ولګېده دې باندې ګناه نشته. قصدن په قبرونو باندې کېنستل یا په دې باندې منډې وال یا په دې باندې ودرېدل دا جایز کار نه دی، دا ګناه کار دی. دینه هلکانو او ځوانانو بوډاګانو ښځې زنانه منې کوي. آصف خان وایي چې اسلام کې شعبې کتنے ہے. آصف خان د اسلام شعبې ډېرې دي مثلا چې هغې سره اسلام پیلاویږي. د اسلام هر هغه شعبه چې څوک پکې کار کوي چې دی وایي چې د مقصد دا وي چې زه کومه شعبه کې کار کوم دې سره اسلام ته فایده رسي نو بله شعبه چې اسلام کې کار کوي هغه به د مخالفت نه کوي، د حمایت به کوي، د لپاره به دعا کوي، د سره به دومره دشمني نه کوي چې زما چې کومه طریقه ده دا اپناوه د دهشتګردي ده. مثلا زه دعوت تبلیغ کې کار کوم ما کال لګولی دی او ته په سیاست کې کار کوي یا ته درس و تدریس کوي اسلام د پر اسلام پیلاو او زه وایم چې دعوت تبلیغ کې ډېره فایده خلکو ته رسولی شي نو ته ما ته ووایه چې دا درس و تدریس چې نه کوې نو دعوت تبلیغ کار در روان کړی نو ته بالکل ګمراه یې نه راځې نو کافر کېږي او فتوې را باندې لګوې نو دا دهشتګردي ده. نو اسلام
شعبې ډېر دي چې اسلام ورسره پیلي. درس و تدریس شعبه هم شته. دا خو لا پرېږده درس و تدریس شعبه، جهاد شعبه ده، دا خو لا پرېږده چې په سکولونو کالجونو کې هم ته اسلامي شعبې چلولی شي، درس و تدریس کولی شي، د اسلام پرچار چې کوي، چې په هره شعبه په هره لاره باندې چې د اسلام پرچار کوي، دا د اسلام شعبه ده. الله دې ټولو ته کامیابي نصیب کړي. نبی د اقبال وایي چې میں جب بھی قرآن پڑھتا ہوں، میں جب بھی قرآن پڑھتا ہوں تو رونا آتا ہے. کیا وجہ ہے؟ ماشاء اللہ کیا شان ہے نبی د اقبال سے. یہ تو مومن کی نشانی ہے. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا سَمِعُوا إِلَى الرَّسُولِ تَرَىٰ أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ. یہ تو مومن، دا خود مومن نشانی ده نبی د اقبال سے. الله فرمایي چې د مومن هغه دی چې قرآن اوري، بلکې کافرو به چې قرآن اوري سترګو نه به اوښکې بهیږي. او بل ځای کې الله فرمایي تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم. کله قرآن وإذا تلیت علیهم آیات زادتهم ایمانا، نو چې کله تلاوت کېږي د دوی ایمان زیات شي، ویښته یې ودرېږي، سترګې نه د اوښکې را روانې شي. دا د ایمان نشاني ده نبي د اقبال صاحب. الله دې موږ ته داسې ایمان ټولو ته نصیب. ښه خبره ده. عصمت الله فرمایي چې السلام علیکم. وعلیکم السلام مفتی سے. سرمایہ دار بدماش، سرمایہ دار بد اخلاق، سرمایہ دار نیک اخلاق، غریب عزت کول، فرق شته؟ شرعي حکم څه دی؟ عصمت الله ډېره نزکې مسلې متعلق دی، ډېر نزک صورت حال دی متعلق ته سوال وکړ. پیچیده مسله ده چې وسعت الله درکړي، بصیرت درکړي، نو بیا به معاملاتو کې فرق کولی شي. یقینا چې معاملات داسې یو سړی چې هغه سرمایه‌دار ده، بد اخلاقه ده، بدماش ده، او تا ته الله پاک د دین په یو شعبه کې کار کولو توفیق درکړی دی، نو ته بد اخلاقي او غیر اخلاقي به چا سره بدمشي به ورسره نه کوې. ته په خپله شعبه کې ډېر په نرمۍ سره چې الله فرمایي شي ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظة. نو په دې کې دا هم راځي چې د دین په رسولو کې د بدماش یا سرمایه‌دار چې کوم بد اخلاقه ده، د به ته تعظیم هم کوي، ورته ودرېږې به، هم لاس به ورکوې، سلوټ به ورته کوې، ورته نږدې کېږې به، چې دا فایده وشي ستا نزدېکت په وجه باندې چې دین ته د سړی ته را نږدې کولی شي، بیا به یې ته هغه کوې. اوس یو سړی دی چې ته ورته دعوت نیت دی نه دی چې د اسلام دعوت ورک، نو هسې پې هسې ور روان یې بد اخلاقه او بدماش سړي ته، نو دا جایز نه دی. ښه بد اخلاقه بدماشه سرمایه‌داره دروازو ته به نه ورځې. د دین زده کول چې دین معنا زده کړي، دین طرف ته ورتلی شي، عزت یې کولی شي، خو نوره د دنیا مقصد دپاره یا دې دپاره چې دی خوشحاله شي، ماله بسله راکړي، دې دپاره اوچتېږي، ورته ودرېږي، دا خو د ایمان نه دی خلاصوي. خو اخلاق په ته نه پرېږدي. ښه اخلاقو نه به کار اخلي، دا خو کار نه کوي. اوس حیات آباد نه یو ملګري تپوس کړی دی جي، وایي هغه کسان چې هغوی په پردو ځمکو باندې په زبردستۍ باندې قبضې کړي دي، وایي د دوی سره ډیوټي کول څنګه دي جي؟ صوبیدار امان صاحب حیات آباد نه او جي چې کومو خلکو د پنجاب کې اکثره په پردو ځمکو باندې قبضې کړي، نو دې سره ډیوټي کول، دې سره تعاون کول. قرآن کې الله فرمایي ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان. داسې خلکو سره تعاون مه کوئ چې هغه د ګناه کار کوي. نو دا خلک چې د غصب کې مبتلا دي، ورته ورسره امداد کوي، نو د غصب څومره ګناه ده دې کې ته ورسره شریک یې، برابر پردی حق چې اخلي. نو دې کې چې ته تنخواه اخلي، کمیشن اخلي، هغه ته دپاره حرامېږي، او چې ده ته فایده رسوي د مقبوضه مغصوبه غصب ځمکې کې ته ورسره ډیوټي کوې، تا دپاره دا ډیوټي هم جایز نه ده، تنخواه اخیستل جایز نه دي. دا د قرآن پاک د صریح د آیاتونو مخالفت. امید دی چې صوبیدار امان صاحب ته به حیات آباد کې کومې پراپرټۍ نه کار کړي، تعمیر پراپرټۍ. الله دې تاسو له کامیابي نصیب. جی بل سوال دی جی، وایي روان دی دا قرض خلک واخلي، تاسو مونږ ته میسج کوئ، میسجونه بند شو چې تاسو ته د اواز در رسي. پروګرام روان دی، بند شوی خو نه دی، او شیر یې هم کوئ، کمنټس پې وکړئ. الله دې تاسو ټولو ته اجر عظیم درکړي. جی وایي دا قرض چې کله په دې کې نیټه معینه شي، نو وایي دا حرام ګرځېږي. نیټه پکې معینه خو ضروري ده چې قرض کې یوه نیټه معینه کړي چې دې ټیم ته به واپس کوې. دا خو په سود کې نه ګرځي، حرامو کې نه راځي. چاته چې قرض ورکړې، نو یو نیټه در ورکړې چې په دې نیټې به ته را واپس کوې، یا دې درته وایي چې کال پس پې زه واپس کوم،
دا تعین خو پکې څه ګناه نشته رابع کې درې میاشتې دي کې تعین چې د دې کو نه سود راځي نه څه قباحت پکې دا ضروری دی بلکې تعین کول پکې ضروری دی چاته چې قرض ورکې تعین وکړه لیکل ورسره وکړه قرآن کې الله فرمایي چې تاسو د پیسو لین دین کوئ چاته قرض ورکوئ نو لیکئ دوه ګویان پې اچوئ نو تعین یې وکړئ دې وخته به واپس کړئ ګویان به هم پې دستخط وکړي خپله پې دستخط جزاک الله یو بله مسالې متعلق چا پوښتنه کړې جی وایي مسجد کې یو کس ناست دی هغه تلاوت کوي او یو آیات د سجدې بار بار وایي او بل کس دی هغه ګرځېږي نو وایي چې دا کم ګرځېږي آیا په ده باندې یو سجده واجبېږي که نه متعددې زیاتې سجدې پې باندې واجبېږي د دې مسلې مقصد دا دی که نه چې اول مسله زده کړه چې سجدې د آیات تلاوت وکړه که نه په یو ځای باندې ناست یې غد یو دی مکان دی یو دی په هغه مکان کې ناست بار بار یو آیات وای بار بار یې وای لکه حافظان صاحبانې چې وای نو یو سجده در باندې واجبه شوه که د مکان دی بدل که بل ځای ته لاړې نو مکان دی چې بدل که نو بیا د هغه آیات بیا ووایي نو بله سجده به در باندې واجب وي نو د مقصد دا دی چې کم قرآن آیت تلاوت کوي بار بار د مکان نه دی بدل کړی او چې د کم اوري دا خو مکان بدلی نو مکان نه بدی په مسجد کې نه نظیر راځي که نه مکان نه جومات نه بهر نه دی ووتی که نو مکان د دم نه دی بدل شي ښه خو که مکان بدل شي او د تلاوت بل څوک ولا دی بار بار اوري که نه یو آیات خیر دی که بل ځای کې خو بار بار یو تلاوت څوک کوي او ته بار بار اوري مکان د سامع شي بدل شي په دې ته اعتبار نشته صحیح شو څه مسله پکې راغله بن شو هو نه ده اشکی اوبر را خور چای تا کسا سیگنل صحیح شوی به ما ته ووایه بله مسله جی یو ملګري پوښتنه کړې دا سیګنل سره خدای الله پاک هدایت وکړي دې ته صوبهدار امان صاحب د تعمیر پراپرټي حیات آباد نه یې دغه کړې ده پوښتنه صوبهدار امان صاحب هغې ووایي چې بعض نعتخوانان په دې خپلو نعتونو کې ډېره زیاته غلو کوي لکه شاهي مدینه نعت یې په دغه کې پیش کو چې برد جولی وایي او جی برد جولی وغیرہ او داسې وایي چې سارے نبی تیرے در کې سوالی پکارونگا او جی داسې نو د دې څه حکم دی جی جایز نه دي په نعتونو کې هم په نظم په نعتونو کې داسې الفاظ چې هغه مفضی الی الشرک وي اوس ته وایه چې هم دور سے پکارینگے تجھ کو یا نبی داسې نعت وایه ولې به دور نه تا خبرې اوري کا نبی علیہ السلام دا خو د گویا تا کې دا ده چې لرې نه چې زه اواز کوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام یې اوري گویا نبی علیہ السلام خو خپل ژوند د لرې نه اوازونه نه اورېدل دا خو لرې نه اورېدل دا خو ما فوق الاسباب کې راځي ما تحت الاسباب نه ما فوق الاسباب کې راځي مستدعا کیدا چې ما فوق الاسباب نبی علیہ السلام کارونه کوي دا خو شرک دی د نظام ساته په نتونو کې هم ویل برد جولی میری محمد دا منه چې ما جولای ډکه جولای خدای الله پاک ډکوي د نبی علیہ السلام جولای به الله پاک ډکول نبی علیہ السلام خپل دنیا کې څه غوښتل به الله پاک نه به غوښتل نو چرته نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپل باندې ما فوق الاسباب کار نه دی کړی نو لہذا دغه چغې وهله چې یا رسول الله ما ته جولای را ډکه کا او ما ته دا راکا دنیا راکا آخرت دا غلطه خبره غوښتل صرف او صرف دا به د الله نه کوي صرف او صرف د الله نه هر یو کار کوي الله کوي امداد کوي الله کوي رزق ورکوي الله ورکوي بچي ورکوي الله ورکوي عزت درکوي الله درکوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته رسالت چا ورکړي الله ورکړي نبی علیہ السلام ته څومره څه نعمتونه چا ورکړي الله ورکړي ته به الله نه غواړي نبی علیہ السلام تعلیم داده چې الله نه غواړه غیر الله نه مغواړه نبی علیہ السلام په غیر الله کې راځي مخلوقات نه مغواړه الله نه سوا بل څه نه غوښتل دا منع دي نتخوانانو له پکار دي چې داسې نتونه دي نه وایي چې هغې کې الفاظ مفضي الی الشرک وي او که دوی پوهېږي نه نتخوانان اکثر امیان وي نو عالمان دې ورته وایي ځینې عالمان په سټیج باندې ناست وي او ناتخوان صاحب لګیا وي شرکي الفاظ استعمالوي د عالم ورسره ګناهګارېږي ناتخوان دې پوهوي او ځینې ناتخوانان داسې دي چې هغه نعت سره ذکر داسې انداز سره کوي گویا کې د ډول آواز دی نو دا هم منع دی دا زیات دا جلی پیران دا کار کوي زیات تر د جلی پیران سوي دو دا کار شروع کړی وي ګوګ ګوګ ته وایي څه وایي چې الله هو الله هلته شروع کړی ډګه وزونه دی ډول راځي وایي دغه ذکر دی داسې ذکر وي ذکر خپل بهترین طرز دی انداز دی زړه نه ذکر کوه نتونو سره ذکرونه مکرونه مه کوه ښه دا د ډول سره مشابهت لري ښه نو ذکر دې دپاره کوله چې هغې نه څه بل مقصد حاصل کړي
یعنی ته ورنه د غنا مقصد حاصلوي د خوند دا خو چې کار کوي دا جایز نه دی څوک کوم سوال پاتې ختم سوالونه خو شته دي هغه کې ډېر نو د روانه خو دلته خو روانه ده نه به دلته هم ختم شو باندې کړه څو منټه وشو 32 د سید او سبق ته وروه بل هفته دا ولیکه سوالونه بیا غل